نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى وإنك لعلى خلق عظيم قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إنما بعثت معلما كما قال عليه السلام. محترم استاذانو زما دی سکول ملګرو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترمو زما چې کومه موضوع ده هغه د نبي صلی الله علیه وسلم سیرت دی. محترمو نن پورې نه مفکر نه مؤرخ نه محدث نه مبلغ نه مقرر داسې پیدا شوی دی چې د نبی صلی الله علیه وسلم سیرت یې پوره بیان کړی وي یا یې لیکلی وي. محترمو زه تاسو ته د نبي صلی الله علیه وسلم په سیرت باندې یو څو خبرې کول غواړم. محترمو نبی صلی الله علیه وسلم داسې یو عظیم انسان و په د اخلاقو په باره کې ګورئ نو بهترین اخلاقو خاوند و. محترمو یو ځل عایشه رضی الله تعالی عنها خواته یو څو کسان راغله او ویې ویل موږ ته د نبي صلی الله علیه وسلم اخلاق راوښایه. عایشه رضی الله تعالی عنها دې تپوس وکړو ولې تاسو قرآن نه دی ویلی؟ هغه وویل ولې نه؟ عایشه رضی الله تعالی عنها وفرمایل دا قرآن دا د نبي صلی الله علیه وسلم اخلاق و که نه؟ محترمو راشئ د نبي صلی الله علیه وسلم تواضع او عاجزي وګورئ. یو ځل په خپل کور کې ناست دی او په خپله خپل پیزار ګنډي. محترمو دا د نبي صلی الله علیه وسلم تواضع او عاجزي. که نبي صلی الله علیه وسلم به چې کله د سفر نه واپس راتلو په لاره کې ماشومانو سره میلاوېدل او اول سلام به یې په ماشومانو باندې اچولو او ځان سره به یې غېږې ته راچوتول او اوچت به یې وړل. محترمو نبي صلی الله علیه وسلم به ګپ شپ هم لګولو. یو ځل نبي صلی الله علیه وسلم خواته یو کس راغی او ویې ویل ای د الله رسوله ما لره سوارلي راکړه. نبي صلی الله علیه وسلم وفرمایل زه به تا لره د اوښ بچی راکړم. ای د الله رسوله زه به هغه څه وکړم؟ نبي صلی الله علیه وسلم وفرمایل داسې اوښ هم شته چې د هغه د اوښ بچی نه وي. محترمو موږ لره پکار دی چې نبي صلی الله علیه وسلم په سیرت باندې ځان راولو. الله دې موږ لره په دې خبرو د عمل کولو توفیق راکړي. وما علینا الا البلاغ.